السلام علیکم. نن په دې لیکچر کې مونږه د ایج د پرابلم حواله سره خبره کوو. څومره چې د ایج د پرابلم کنسپټ دی دا به مونږ ان شاء الله نن په دې لیکچر کې ډیسکس کوو. ډیرو مرګرو دا ډیماند کړو چې آیا په دې یو لیکچر اپلوډ کړئ شي او تاسو ته پته را چې څومره تاسو ټیسټونه ورکړي دي پای کې خامخا د ایج نه کوېسچن راځي ام سی کیوز راځي. نو آیا دا به تاسو څنګه په اسانۍ سره سال کولای شئ؟ دا غي کنسپټ څه دی دا به مونږ پیژنو څنګه او دا به مونږ په اسانۍ سره سال کوو څنګه. نو د دې نه مخکې چې په دې باندې مونږ کوېسچن سال کو نو آیا د ایج د پرابلم چې کوم کنسپټ دی دا به مونږ ان شاء الله په تفصیل سره ډسکس کوو. خو د دې نه مخکې مونږ څه سټیټمنټ لیکلي په بورډ باندې د ټول نه مخکې به دا انډرسټینډ کوئ ځکه چې کله تاسو دا انډرسټینډ کوئ نو د دې په تھرو به تاسو ډیفرنٹ ټایپ د ایج چې څومره پرابلمز دي هغه په اسانۍ سره تاسو سال کولی شئ. د هغې کنسپټ به تاسو ته په اسانۍ سره انډرسټینډ کیږي. د دې نه مخکې چې تاسو ایج پرابلم وپیژنئ نو ایج پرابلم زموږ سره بیسیکلی د لینیر ایکویشن یو بیسیک چې کوم د اپلیکیشن دی. لینیر ایکویشن څه ته وایي؟ دا ځان له یو کنسپټ دی خو لینیر ایکویشن هغه ایکویشنز دي چې د هغې د ویریبل چې کوم ایکسپرنټ دی یعنی انډکس یا ورته تاسو پاور هم ویلی شئ. نو دا چې کله 1 شي نو دې ته بیا موږ وایو لینیر ایکویشن. دا به ان شاء الله په لیکچر کې ډسکس کوو خو سمپل تاسو وپیژنئ چې هغه ایکویشن چې کله زموږ سره د ویریبل پاور 1 شي نو دغې ته بیا موږ وایو لینیر ایکویشن. نو دا بیسیکلی د لینیر ایکویشن یو امپورټنٹ اپلیکیشن دی او دا یو ریل لایف پرابلمز دي چې دا مونږ د لینیر ایکویشن په تھرو باندې اسانۍ سره سال کولی شو. خو دغه سټیټمنټ چې کوم تاسو ما په بورډ باندې لیکلي دي د دې انډرسټینډ کول ډیر زیات لازمي دي ځکه چې د دې په تھرو به تاسو ډیفرنٹ ټایپ کوېسچن په اسانۍ سره سال کولی شئ. نو فرست نمبر مونږ لیکلی چې 3 ټایمز ا نمبر ایز 57 چې 3 پیرې یو نمبر تاسو راشي نو دا زموږ سره راځي 57. اوس کله په میتھمیټکس کې زموږ سره ټایمز راشي نو دا موږ سره ملټیپلیکیشن ښیي او اس په ځای چې کله موږ سره داسې ایج پرابلمز راشي نو دې کې بیا موږ کنسپټ یوز کوو اس په ځای موږ لیکو ایکول او 57. اوس وګورئ چې 3 ټایمز یو نمبر دی ا نمبر مطلب دا یو نمبر نو هغه زموږ سره ایکس دی یا ته وایم هغه څه چې جنرال ویریبل دی جنرال یو ویریبل دی چې 3 ټایمز مطلب 3 ملټیپلای بای ایکس از ایکول ټو 57 دا ما په بورډ باندې لیکلی تاسو ته ښکاري. نو په اسانۍ سره به تاسو د دې چیزونو په تھرو باندې ډیفرنٹ ټایپ کوېسچن سال کولی شي خو د دې انډرسټینډ کول ډیر زیاته کمپلسري دي. سیکنډ نمبر دی 8 more than a number is 12 چې 8 زموږ سره more than مطلب دا 8 شوی دی ا نمبر یو نمبر ته چې دا برابر دی ایکول یعنی از مطلب ایکول ټو 12. اوس وګورئ 8 more than 8 یو نمبر څه زموږ سره 8 شوی جمع شوی دی از په ځای زموږ سره هغې ایکول او 12 نو تاسو ته پته ده ا نمبر په ځای زموږ سره هغې ایکس چې دا 8 جمع شوی دی د یو نمبر سره چې دا برابر دی د څه د 12. تاسو اسانۍ سره دا لیکلی شئ. ستر نمبر دی 30 ډیوایډډ بای چې 30 تقسیم شوی دی په یو نمبر باندې یعنی ایکس باندې تقسیم شوی دی چې دا برابر دی د 10. تاسو وګورئ 30 تقسیم شوی دی په ایکس باندې چې دا برابر دی د 10. نو بالکل په اسانۍ سره تاسو د دې سټیټمنټ نه الجبر ایکسپریشن جوړولی شئ خو کله چې په دې باندې یو پریکټس شو ډېر زیات او د دې سټیټمنټ انډرسټینډ کول ډېر زیات لازمي دي یعنی کمپلسري دي چې کله تاسو دا انډرسټینډ کوئ نو په اسانۍ سره به تاسو د یو ایج د پرابلم نه په اسانۍ سره یو لینیر ایکویشن راویستی شي او هغه بیا سال کول ایزي شي ځکه چې کله سټیټمنټ نه الجبریک ایکسپریشن راوځي نو هغه په اسانۍ سره سال کولی شي. 5 نمبر دی 6 is same as twice a number sorry دا بل 4 نمبر دی the quotient of a number the quotient تاسو ته وایي quotient of a number یو نمبر quotient چې کوم دی یعنی x دا زموږ سره برابر دی and 5 is 100 نو s په ځای زموږ سره راځي equal 105 and a number یو نمبر چې کوم دی زموږ سره د هغې او د 5 چې کوم کوشن دی یعنی دا یو بل باندې تقسیم شوي چې څومره چې کوم دی کنسپټ کړی دی کنسپټ یې پکې راوستی دی چې د کوشن اف ا نمبر اینډ 5 یعنی د 5 او د ایکس چې کوم تقسیم دی نو دا زموږ سره برابر دی د 100. تاسو کتی شئ دا دی 5 نمبر دی 6 is same as twice a number چې 6 چې کوم دی دا برابر دی څنګه چې زموږ سره د یو نمبر twice. تاسو وګورئ چې 6 زموږ سره سیم دی 6 is same as twice a number دا ایکول دی د یو نمبر 2 یعنی یو نمبر 2 ټایمز ملټیپلای شوی دی او د هغې سره ایکس سره دا دواړه په خپل منځ کې سري ایکول دي یعنی برابر دي. تاسو کتی شئ.
6 number the sum of 4 and a number when divided by 10 equals 3 وای د 4 چې کوم د sum of 4 and a number یو نمبر دی چې مونږ ته نه دی معلوم هغه په ځای به x لیکم y لیکي z لیکي a لیکي b لیکي c لیکي چې دا زموږ سره د 4 او د h یو نمبر چې کوم دی د هغې سم دا چې کله مونږ ډیوایډ کو په 10 باندې دا برابري د 3 تاسو کته شي دا موست امپورټنت خبره ده چې دا به تاسو څنګه په الجبریک ایکسپریشن کې لیکئ نو د دې انډرسټینډ کول تاسو ته پته لري چې ډیر لازمي دي 7 نمبر د sum of 7 and a number د یو نمبر او د 7 چې کوم سم دی as a یعنی equal دی 4 more than twice the number 4 سره چې کوم دی زموږ سره یو دو پیری یو نمبر اډ شوی دی تاسو وګورئ دلته twice a number چې یو نمبر سره 2 ملټیپلای شوی دی a number دی نمبر سره نمبر په ځای x لیکي y لیکي b لیکي نو په اسانۍ سره تاسو د دې لپاره سټیټمنټ لیکلی شئ 8 نمبر د 79 less than 6 times a number 79 less than یعنی دا ماینس شوی دی 6 times a number د یو نمبر نه چې هغه زموږ سره 6 times څه ملټیپلای شوی تاسو وګورئ a نمبر په ځای x ولیکه او 6 ورسره ملټیپلای کا and minus 79 as a یعنی دا equal دی to the number یو نمبر ته تاسو وګورئ یو نمبر ته زموږ سره څه ایکوال شوی دی په اسانۍ سره تاسو د دې نه الجبریک ایکسپریشن راویستی شئ 9 نمبر دی 1 2 3 added to a number یو نمبر سره زموږ سره 123 اډ شوی دی چې دا ایکوال یعنی برابر دی د 75 more than 4 times the number 75 سوا شوی دی یعنی هغه سره جمع شوی دی 4 times the number یو نمبر چې هغه سره 4 سره ملټیپلای شوی دلته کته دا 75 مخکې ولیکي او 4x بعد کې ولیکي نو فرق نه کوي ځکه چې اډیشن دی پکې نو کته مخکې وروسته ویسي نو فرق نه پرې باسي نو دا زموږ سره موست امپورټنت سټیټمنټ چې دی انډرسټینډ کول ډیر زیات لازمي دي او د دې په تھرو به تاسو ته اوس پته ولګي چې دې په تھرو به موږ اسانۍ سره ډیفرنٹ ټایپ کوېسچن سالو کولی شو اوس راځو د ایج د پرابلم چې څومره امپورټنٹ کوېسچنز دي دا به انشاءالله مونږ ډسکس کوو خو دا لیکچر به د خپلو ملګرو سره ضرور شیر کوئ ډېر زیات امپورټنٹ لیکچر دی نو راځو د ایج د پرابلم چې څومره امپورټنٹ کوېسچنز دي هغه ډسکس کوو چې آیا تاسو به دغه په اسانۍ سره څنګه سال کوئ فرست نمبر اگزامپل زموږ سره دا دی چې اقرا is 4 times as old as her daughter after 12 years the sum of their ages will be 69 years find their present age نو کوېسچن خو به څه ستاسو ذهن کې راغلی وي چې زموږ سره اقرا ده چې هغه 4 times یعنی بوډۍ ده موږ به سمپل وایو د خپلې لور د عمر په لحاظ سره after 12 years 12 کاله وروسته یعنی 12 کاله به اوس د سره ایډ کیږي یعنی دواړو سره به ایډ کیږي د اقرا سره او د هغې د لور سره چې دې دواړو سم چې کوم دی د دې عمرونو هغه برابر دی د 69 find their present age نو د دې چې کوم present ایجونه دي یعنی اوسني چې کوم د دې عمر دی هغه فایند کړئ چې آیا د دې عمر اوس څومره راځي نو بیسیکلی زه تاسو ته پته چې ایج چې کوم دی زموږ سره د ایج حوالې سره یا د ابجیکټ حوالې سره خبره کوي خو یا به دا زموږ سره په پریزنټ کې معلومولي یا به په پاست کې خبره کیږي یا به د فیوچر خبره کیږي تاسو ته پته دلته زموږ سره فیوچر خبره کیږي چې دا 12 ایئرز روستا نو دلته اوس مونږه 12 ایئرز څه کیږي ایډ کیږي کله زموږ سره د فیوچر د پاست خبره کیږي چې کومه تیره شوې زمانه ده نو بیا به مونږه دا ماینس کوو دا ګوره اهم خبره ده چې کله د پاست حوالې سره خبرې کیږي نو دا بیا مونږ ماینس کوو چې کله د فیوچر حوالې سره خبرې کیږي دا بیا زموږ سره څه کیږي ایډ کیږي تاسو پاره چې اوس فیوچر دی دا به څه کیږي ایډ کیږي نو راځو کوېسچن دا مونږ څنګه سال کوو نو فرست نمبر راځو چې د ډاټر ایج زموږ سره ایکس دی سمپلی ته ویلی شي ویریبل دی ډاټر ایج زموږ سره ایکس راغلی دی دغه شان د اقرا ایج چې کوم دی زموږ سره 4x دی ځکه چې د لور د عمر په لحاظ سره د اقرا ایج چې کوم دی دا 4 ټایمز دی دلته موږ لیکلي څو 4 ټایمز دا به 4x شي اوس 12 کاله وروسته د لور عمر چې کوم دی هغه x پلس 12 شو یعنی x 12 وسه څه شو 8 ځکه چې دی عمر څه شو سوا شو دغه شان د 12 کال وروسته د اقرا ایج سره به هم 4x پلس 12 د سره به هم 12 شي ځکه چې اوس عمر سوا کیږي نو ظاهره خبره دواړو عمرونو کې به څه راځي چینجز راځي الریډي موږ ته ویلي چې د دې دواړو سم چې کم دی 12 کال وروسته د دواړو سم چې کم دی د دې عمرونو دا به برابر د 69 نو دواړو عمرونو دا او دا دواړه موږ ایټ چې x پلس 12 پلس
4x plus 12 دا راځي 69. اوس پکې سمپل کیلکولیشن دی، باقی سال شو چې دا x او x جمع شي دا 5x 12 of 12 نو 24. اوس دا 24 اخوا چې کوم شفت شي نو دلته ماینس شوی دی، نو 5x په خپل دا خوا شفت شو، دین راغی 45. نو 45 اوس موږ x معلومو نو دوانه سیټ به په 5 باندې ډیوایډ شي، ځکه چې 5 څه شوی ملټیپلای شوی 5 پای به کینسل شي، دا 5 او 45 څه کوي ډیوایډ کوي، نو 5 کم 5 او 9 پنځه 45 نو دلته سمپل راغی 5 او دلته سمپل پاتې شي x equal to 9. نو زموږ سره x راغی، یعنی د لور عمر زموږ سره راغی څه 9، دا مونږ معلوم کړ ډاکټر ایز زموږ سره 9 ایرز راغی. اوس د مور چې کوم اقرا ده د هغې عمر مونږ ته نه دی معلوم، نو سمپل هغه 4x دی، نو تاسو 4 او x په ځای 9 پوټ کوئ، نو 9 چې کله پوټ شي نو 9 4 36، یعنی د مور عمر چې کوم اقرا ده د هغې عمر راغی 36. نو تاسو که کوېسچن ته خیال کړی نو ډېر په اسانۍ سره چې کوم سټیټمنټ موږ په بیګنینګ کې ویلو د هغې په تھرو موږ دا ډېر په اسانۍ سره څه کو سال کو. نو اوس راځو سیکنډ کوېسچن ته. Second number question that the cost of 5 books and 3 geometry boxes is 2460. If geometry box cost Rs 180 less than a book, main point په کې زموږ سره په دې کوېسچن کې دا دی، په دې باندې به خبره کوو find the cost of a book and a geometry box. کوېسچن خو به څه نه څه ستاسو ذهن ته راغلی وي، خو کوېسچن ډېر زیات امپورټنټ دی او دا قسمه کوېسچن به تاسو په ټیسټونو کې خامخا لیدلی وي چې پای کې تاسو نه د پرایس حواله سره خبره کړې ده. تاسو ته ما ویلي چې ایج پرابلم زموږ سره د آبجیکټ حواله سره یا د ایج حواله سره یعنی د عمر حواله سره خبره کوي، خو دلته اوس موږ سره په دې کوېسچن کې دا و چې تاسو کاست فایند کړئ د جیومټري بوکس او د بوکس. سمپل اوس که دا د هر قسمه بوک وي، که هغه سټوري وي یا عام بوک وي، نو سولوشن کې فرست نمبر موږ راځو چې کاست اف ا بوک زه مثال په باندې موږ دلته دې ته وایي x، دې نه علاوه ته ډیفرنٹ ټایپ ویریبلز اغسته شي، نو موږ سره چې د بوک بوک ته موږ وایو چې د دې قیمت د x، خو 5 بوکس دي، نو د کاست اف 5 بوکس از equal to 5x. تاسو ته پته را چې د یو بوک قیمت x دی، نو چې 5 بوکس نو 5x بشي، یعنی 5 ملټیپلای بای x یعنی 5 ټایمز x. سیکنډ نمبر دی چې د جیومټري باکس کاست ار اس، تاسو ته پته را چې جیومټري باکس قیمت دلته زموږ سره و چې 80 دی، خو لیس دین ا بوک چې دا د 180 یو قسمه د بوک چې کم پرایس دی د هغې نه څه شوی ماینس شوی دی، دلته لیکلي 180 لیس دین ا بوک، چې دا 180 به لیس کیږي، یعنی دا به یو قسمه زموږ سره ماینس کیږي د بوک د پرایس نه، او بوک پرایس ته موږ ویلی x. تاسو ګورئ چې کاست ار x لیس دین ا بوک، سو cost of geometry box equal to x minus x. تاسو ته پته را چې دا x زموږ سره د بوک پرایس دی او less than 80 یعنی 80 د دې نه ماینس شوی، اوس د دې نه کمان سره راځي، د دې نه هغه نه به زموږ سره راځي د جیومټري باکس کاست. نیکسټ ګورو د کاست اف، اوس الریډي تاسو ته پاره دلته موږ ویلي چې دلته اول 5 بوکس او دلته موږ چې 3 جیومټري باکس، دا خو سمپل زموږ سره الجبریک ایکسپریشن راغی. اوس موږ ته و چې 3 جیومټري باکس دي، نو چې 3 جیومټري شو نو دله په 3 کې ضرب وکړه، د کاست اف 3 جیومټري باکسز تاسو ګورئ دا وګورئ 3 ټایمز x minus 180. نو سمپل زموږ سره یو ایکسپریشن دراغی، یو ایکسپریشن دراغی، د دې 3 مطلب دا زموږ سره 3 جیومټري باکس دي او 5 مطلب دا زموږ سره 5 بوکس دي. اوس مخکې موږ ته په ایکویشن کې وایي چې the cost of 5 books and 3 geometry boxes is، اوس د دې دواړو پرایس چې کله ته 8 کې په خپل منځ کې نو هغې زموږ سره راځي 2460. دواړه ما د دې پرایس دا او دا چې کوم په خپل درمیان کې جمع کړي دي. ناو the cost of 5 books and 3 geometry boxes equal to، تاسو ته پته چې هغه زموږ سره دا دی. اوس الریډي دواړه موږ بای ګیون کنډیشن موږ ته په کنډیشن کې وایي په دې لاین کې چې کله د دې دواړو ایډیشن ته وکړي د کاست، نو د دې دواړو قیمت زموږ سره راځي 2460. نو دلته موږ لیکلي دواړه م ایډ کړي دا پلس دا، نو اوس سمپل کیلکولیشن دی، دا 3 دې ته ور ملټیپلای شوی 3 دې سره او 3 دې سره 3x شو او دا ماینس 540. اوس زموږ سره دا دواړه ایډ شو او دا چې کوم دی اخوا شفت شو، نو دا چیز موږ راغستی دې سایډ ته. اوس وګورئ دلته موږ سره 5 او 3 چې کوم دی دا موږ ایډ کړي دي، نه موږ راځي 8x او دا واپس هلته اوړېدلی دې سره ایډ شوی، یعنی ماینس دی دا به پلس شي، دې زموږ سره راځي دا دواړه چې په خپل منځ کې بیا ایډ شي، دې زموږ سره راځي 3000. نو 3000 چې راغی موږ سمپل x معلومو، x سره 8 دی، نو دواړه سیټ به په 8 باندې څه وکړي ډیوایډ کړي،
چې کله ډیوایډ شي نو دا 8 به د دې سره کینسل شي او دا 8 چې کله 3000 ډیوایډ کړي د زموږ سره راځي 375 چې کله دلته موږ لیکلي ډیوایډډ بای 8. اوس د دې زموږ سره راغی x چې دا x زموږ سره راغی د بوک قیمت چې بوک قیمت x او x هغه ته موږ ویلو نو x پرایس موږ سره اوت x موږ سره وته چې هغه راغی 375 دا زموږ سره د بوک قیمت راغی. اوس موږ ته وایي چې د جیومټري باکس قیمت دلته به موږ د لپاره ایکویشن راوستو تاسو ته ما ویلي چې دلته وایي 81 x80 لیس دین ا بوک د بوک پرایس نه کله ته x80 ماینس کې د هغې نه چې کوم پرایس راشي هغې نه به زموږ سره راځي د جیومټري باکس پرایس. دلته تاسو ګورئ دغه چل موږ کړی کاست اف ا بوک زموږ سره راغی 375. اوس ناو کاست اف ا جیومټري باکس موږ سره دی برابر دی چې x ماینس 180 چې x ماینس 180 شو نو x زموږ سره راځي 375 ماینس 180 نو دغه زموږ سره راځي 195 دا زموږ سره راغی د جیومټري باکس پرایس. نو زموږ سره جیومټري باکس پرایس راغی یعنی کاست راغی زموږ سره 195 دا زموږ سره ریکوایرډ انسر دی چې کوم مطالب آپشن کې درکوي. د موست امپورټنت کوېسچن دی نو لیکچر لنتي کېږي نو دې د وجې مونږ صرف او صرف 2 امپورټنټ اگزامپل ډسکس کړي. انشاءالله د دې نه پس بیا مونږ چې کوم لیکچرز اپلوډ کوو هغې کې بیا مونږ اگزامپل شیر کوو. صرف کنسپټ زما مقصد چې تاسو په کنسپټ باندې پوه شئ. د دې لپاره کوم سټیټمنټ مونږ په بیګیننګ کې ولیکل نو هغه موست امپورټنټ دي د هغې په تھرو تاسو ته انشاءالله ډیفرنٹ ټایپ ام سی کیوز اسانیږي او کوشش به کوو تاسو په کوشش سره به انشاءالله تاسو ته دا چیز اسانیږي. امید ساتم چې دا لیکچر به تاسو لپاره ډېر د فایدې ثابت شوی دا پیج ورسره فالو کوئ. انشاءالله را روان چې کوم لیکچرې دي هغه به هغې کې به مونږ ډیفرنٹ ټایپ اگزامپلز چې کوم امپورټنټ دي کوم نوی کنسپټ په آی کیو شوي هغه به انشاءالله مونږ اپلوډ کوو. د خپلو ملګرو سره دا لیکچر ضرور شیر کوئ. امید ساتم چې دا لیکچر به تاسو لپاره ډېر د فایدې ثابت شوی وي. اجازه غواړم د نوي لیکچر لپاره د خدای په امان.